ځکه حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي وایي څلور څیزونه دي څلور څیزونه دي حدیث مبارک کې راځي چې دا چاته ورکړی شو که نه دته د دین او د دنیا ټولې پیدې میلاو شي. یو انسان ته صرف څلور څیزونه ورکړی شو که نه د دنیا او د دین څومره پیدې او ښېګړې چې دي هغه ټولې دته ورکړی شي. یو په هغې کې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي وایي هغه ژبه چې د الله په ذکر کې مشغوله وي، هغه ژبه چې د الله په ذکر کې مشغوله وي، هغه ژبه دا بهترین څیز دی. هغه ژبه چې په هغې باندې هر ټایم الله الله دا ذکر پې شروع وي. دویم نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي هغه زړه چې شکر وباسي. ناشکره زړه دی دا ډېر بد څیز دی ښه، ځکه که دله په کروړو مال راشي او د دنیا ټول نعمتونه راشي خو چې زړه شکرګزار نه وي دی هېڅ نشته دی نه، هېڅ نشته دی نه. نو زړه شکرګزار دا چې چاته ورکړی شو که نه دته د دنیا او د دین ټولې ښېګړې میلاو شي. او دریم نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي هغه بدن چې مشقت برداشت کولی شي، تکلیف برداشت کولی شي. ځکه بعضې سړی وي هغه ټول عمر د سیګانو د لاندې عادت چې معمولي غونته تکلیف پرې راشي دومره بړبکې وي چغې وي چې اسمان ته رسي. نه هغه بدن چې تکلیف برداشت کولی شي دا بهترین څیز دی ښه. او څلورم نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي هغه بیبي هغه ښځه چې په خپل ځان کې او د خاوند په مال کې خیانت نه کوي، نه په ځان کې او نه د خاوند په مال کې خیانت نه کوي. یعنی د خاوند د عزت هم خیال ساتي که خاوند یې په مسافرۍ وي او که کور وي، د خاوند د عزت خیال ساتي او د خاوند د مال هم خیال ساتي، هغه ضایع کوي نه. نو نبی علیه السلام فرمایي وایي دا څلور څیزونه چې چاته ورکړی شو که نه دته د دنیا او د آخرت او د دین ټولې پیدې میلاو شي. صرف څلور څیزونه په هغې کې یو څه شی دی؟ هغه ژبه چې د الله په ذکر باندې لمده وي، هغه ژبه چې د الله په ذکر باندې څه وي؟ لمده وي. نو ذکر ډېر زیات کوئ. کم ذکر کوئ؟ لا اله الا الله، لا اله الا الله. هغه موسی علیه الصلاة والسلام الله تبارک وتعالی په دربار کې درخواست وکړو که نه وی الله ما ته یو داسې کلمه وښیه چې زه یې کوم او د نورو خلکو نه یو جدا کلمه وي چې زه پې تا ته نږدې ډېر زیات شم. الله تبارک وتعالی ورته وفرمیل وی موسی لا اله الا الله وایه. څه وایه؟ نو موسی علیه السلام وفرمیل الله دا خو ټول خلک وایي، دا خو ټول خلک وایي لا اله الا الله. زه یو جدا ذکر غواړم چې صرف زه کوم او بل سړی نشي کولی. الله تبارک وتعالی وفرمایل وی ای موسی د دې نه بله بهترینه کلمه شته دی نه چې زه یې تا ته وښیم نو. ځکه وی دا لا اله الا الله کلمه چې ده که نه دا دومره وزنداره ده، دومره وزنداره که تمام ځمکې او اسمانونه دا د تلې په یو چاپړي کې کېښودی شي او لا اله الا الله په بل چاپړي کې کېښودی شي وی دا ځمکې او اسمانونه به سپک شي او لا اله الا الله دا کلمه به پې درنه شي. زه تا ته د دې نه بهترین بل کم ذکر وښیم، دې نه بهترین بل ذکر خو نشته دی. نو څه وایې؟ لا اله الا الله. دا ذکر د الله تبارک وتعالی ډېر کوئ.